بسم الله الرحمن الرحيم د وطن د درنا سپیږی مشرونه ځوانونه د زړه د تلا سلام درته کوو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته محترم پټول نواز د توس پروتول دل کندې بیا په یو مزاحمت کندې بیا په یو داوا کول کندې په دې باندې توس ته آفرین یایو خبره د یوې ورځې نه دو نن د نن در نه خبره دو دا واخیری د میره توس خروپا شوی دو په داسې مختلفې خبرې کیږي څوک کوي چې میره خپلې غلطې دي دروازه دي وږي څوک کوي چې پلونکی نه دی سام داسې یو جوازینه جوړېږي یو دلیلینا جوڑی ری چه کامیش کی رسو غوٹا غلطی کردی دو بلگر یہ ایت غلطی میسوس ندو کردی امید کا غلطی بھی ہاں یوا غلطی بھی چه دیگی جبر ظلم خلاف میر داری جی بھی نظر علاوہ چه میش کرا جبر ظلم کی دی دار چه دی ایت غلطی نشتا دائی فدار چه دیگی ملکی و پالیسی جوڑا کردی دو آدھے امریکے و دنور غٹے کو اتینیت کو خواہیت بندے په دې باندې جوړا شوی دو د میر تو خورا استعمالی دي د څه د پورا لوی قوتونه خپل جنگی نه پکښه کو او پاکستان خپل ډالر پکښه ګټي دا غټه خبره ده دا یو کاروبار ده یو روزګار ده په تو سر باندې په میر تو ټول په پښتنه باندې لګیا ده محترمه دوه تا تقریبا زیات مداخل دي کنه سبګی دي مداخل دی ها منظر خیلو ویلیا دے مداخل تحصیل خلق دے دے مداخل تحصیل اکثریت دے مداخل تحصیل خلق دے تو سپا تحصیل پا دا تحصیل تحصیل چھتے پروتے تھے پداکش کافر پداکش سرازار گول پداکش کرومائیت پداکش نور دے مدینیات محترم خدای پاک دنیو پیدا کړی دی مختلف قومونه یې پیدا کړی دی هر قوم هر علاقه تا خدای پاک د وخت نه د پرستور کړی دی پنجاب ته یې خانم ور کړی دی سندھ ته یې ساحل سمندر او کولا ور کړی دی عرب ته یې تیل ور کړی دی بیا دې هغه په بنیاد باندې د ژوند تراوی بلتا نوی ماتا خو موتو دا خدای پاک پا دا غرینا کرے پتے پتے خزونے یہ شیدی او دا سے خزونے دی چھ دے اے غیر قیمات کو دنیا کے پتول نہ چک رہی نہ دے موتے وطن جوانون دے عرب پر سکے چھے وقت دے روی ساکتے دے روی دوم خڑ پتول یہ کو موبلے لے عرب دا خدای پیٹرول ور کری دی تو پا خورا بودے تو سایا بودی کافر رہی گول سرزر دی دی یونیٹر بروبار سرزر سمرا کے مطلعی سڑیا طولا رب وطن پا یو بویا محمد خیل بودے کیلی دم را خودتو تا خدای پاک وسائل در کری دی یو دا بارے سیمے چا وقت سے چا سمرا کے مطلعی سیمے دی دا پاکستان سل ورا پر کرلائی چا دم را کے مطلعی سیمے دی دا جان کوئی چا ہم نے جو سوائی زرزر سے خبر آتا پا یو اگر کسائی اگر کسی کنداری دیگر دا سرگری میں کنی نن په شوا ته ګیس وسلای نه او دا په یو ډیر وخت ګیس وسلای نه ځنا ای سره خاط نه ور خبر ته تور غوټ غوټ په پینای ورو دی پنجاب ته کړی په بالی ته یو سال کې سره وخت ورو وخت دا ځای دی دا خورا دا مدنیات پر بند کاروبار دی په دا کې بیا خپل خپل د هر چا چې چاټي پکو خسرې دې دې کړي هر سړی دې په دا کې دا درویش نه دي څوک کا سرګه پټاوې اسې پټه کې څه هغه دې پر ځان ټول تا په دې کې نه دي پښې دا یو کاروبار دی په دا کې مختلف خلک سره ګرځي او دا خورا تریزي
ایدنا سنتا بانگلے جڑے وی ایدنا سنتا کاروباری نا جڑے وی جردن تیانی پاس رجا چھے دوتا ایو آخوٹا جزیرہ وقت چھے دو تسیج پخپلے پی وقت چھے دو امتو میئے پی اکڑی ریفا پی وقت چھے دو امتو خورا دلتا تباکہ وی پاکستان دی دنیا نا دی جانگ ونماری پی گردی او پلو کرسا دا بندی امتو مدنیات دیو پی ری پی گردی دایو کاروباری سیری کڑای دای نن تنتا یای تو دختتا دمرا زراری پیدرسو در کولای دمرا زرار نا تنتر سیدا ساکیری چی درمان کفیری پیدرس کدای در خالی در میره تو پسار دمرا گریب دیش بلیان آدالر آری پی دا امریکن نام در آغاز در کریه فتوره توره دا زیان دا وطنه دا آفه خرس کریدی دی چین سرا دیتے کان کلی دلی چی پس بویا ما مستل پی دوالی نا تو بلد کری جیوریه دا دا سمجھ کے تو سارے ریپے کا مان جاری پہ دیر ہی دنے تو پس پنا سڑی ہے دل امیر دی دا دا یہ ہاتھ سای زور کا فاروق کا وال ہوئی تو پانجا سوڑا موٹر وے جوڑی بھی کسلیا سپتا لینا دا جوڑی بھی امان دا بھی یو وستے دا بھی تعلیمی دا بھی او پا وزیرستان سارا جان بھی تارگیس بھی نہیں دا بھی لپتا افراد دا بھی لاشی نہ دے بھی جنگی نہ دے بھی اولو پر چی بھی دا پالیسی دو ویس کچھوک تو کیم نم بے کروی ہو چھے آغا دو دا آغا دو دا سا دو دا سا دو دا درویر دی آسر خبر آتا دو چھے دولتا یو بیس کے ہر کاروبار کو پہ خورا ہر کاروبار کو پہ تیرے ہر کاروبار کو پہ آئی ڈی پیز ہر کاروبار کی پہ این ایل سی ہر کاروبار کی بہت بار سے کیوں غلام خان گرتا یا بل گرتا ہے پر پہنے ہر کاروبار کی دائیو کاروبار جائی دا تو سکی میں ریپنگ دا نگوڑے دا چاکی اندائی پہ غلام خان بندے دری دی ریپے اوکلی یہ تو دنیا کی دیوی رہی ہے دیری دی پوچھا نہیں در کبھی نہیں در کبھی کنی در لیا دولتا یور مارکیٹینا نانکو بیا این ایل سی والا روالی دے ایف دبلیو والا چٹکائی دے مطا ویکنا پلائی آفے سرمی سلی اور پہلا کام سے بے امن پنما بند دا یو پالیسی دو چھے بادامنی جوڑا کا یا دے امن پنما وی اغنی نام دا آفتا والا بادامنی جوڑا کو زکر میر یای چھے تک دولتا بادامنی جوڑا یا دے ملگر ہے یا دے کچھ فائدہ ہے تو دا دے دے فائدہ سے تو تیرا ہونا دویا دا پا دامنے تو تا بیا جواز جوڑ چی دلیل دے تا جوڑ چی دے دا خورا تا بیر مناو دا خلق ہوان دا وہی ہنڈا رہا ہو مدینیہ کی ہوا لوٹا یہ کاروبار پہ جوڑ چی محترمے امیر دیر قدر منی عزت میں دا ویس وقت ناک سے پر میرا جن سے ہوا در نہ لگیا دو پدر ویس وقت ناک سے پر بانک سے یوا درنا لگیا دو دی مدینیات پا والا سرا نن مزدگار کو بانی چھے احتجاج دائی کسانی مشتلی دی نن پا خیبر چھے اپریدیون و سرواری احتجاج کئی ننی تیم دائی نن پا مومن دے چھے پا سابق چھے برس آگی اے لکاک چھے کر پیدو تا سے دوی پا زیارت کو پا ہنا اڑک چھے پا کوتا چھے اڑتے علاقی نیولے پروگرامیاں چھری دی چتر لے لا کے کتری آنی ول ہوڑی آواز دا واو دے میر دا وی آواز دا واو دا وی چ پل کور پل کلائے دے پل وطنی وا ونا یوا پیگا او یو کی من زکا چ تول پہ ختم صدا مدد کر دو تا دے کو یہ سو اپنا دے کر دو اس پر سورے دا واو کی پ پلا پورا تے نہ نو بیا دا ونڈے متال دے کری تے متو دا تے کی پہ کجنا دی داو ہر کرے دے کہ مو کو سار دے کاروبار کرائی دے پر بلینی نہ ڈالر دے پھڑ لی دے مو کو سار بندے نو دا خبر اتو چې د وطن دا واه بوندو کړه نه دی لیدي د دنیا هر هغه قوم چې د خوبر په دا واه تیر شي هغه یې ځا خبر خام شي بیا په خلک شي ځا خبر ورته یاو چې د می یو ملګری وو چې په عرب کې وو د عربیو نه امید ته په سنا زر نه کتل د پښتون ته دلته کله یې په عرب کې چې چا تیر کړی تو چې عربیو نه امید ته عزت ورته نظر نه کتل چې ډیر سوچینو مې په واه
Și iar am mis cu de cări membrii ne-ai iubire de izat cu stărcă în rătă căsi. Căci eu are meritări ce pe rangelul răul dică nevoada a robină, a robin slufină de tachie o păsam de sărași și pe iose că păsă de cază de izat în aurilă. Căci cu mulți iubire de cări membrii ne-ai iubire cu izat, de a de cări membrii ne-am gândit izat ești, vede vă ce dărță ce am lucrul, a fără dană și viața o răsădăl, ce cea a făcea pe la pura jura pe rietu, cea ce pălă o ta în jurul la iai, e ghihar ce reizat fi, ce cea ce pălă o ta, pe la pura doar bună vii, e ghihar. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale. Să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale. Să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale. Să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale. Să distribuiți acest material video Bahar să pe iubi, pe spune spune cu mă fadat să pe iubi, ce de la pure, e de iubă să-mi iubă morchete să vedea lor, ce e vreo, să sumă la bada sardu, să sumă la galată sardu, să sumă la zălina să vă zică. Tu de spune pure, de spune vă să-mi mă fadat pe dandi, de spune pure, de vă să-mi halbo, ce sumă e șut o tălăci, ce sumă e neafin o tălăci, Domnul Iisus Cării. De la ta, mutalba, da, ai ripit de scătosul, de pechegezul, de ripaidul, dar bilcul hatrai. Se halcă că împinea se pândirii, corina e la înșăvinii, carvarina e băzărina e la înșăvinii, dai cum stai, ce da vă cum? Da, cum prână de Pakistan, repede, că ai vrea cu de dăbări, e fără la 1 foot per gram, e dă de părut să ripidii, aga indiozul la iamur, aga ne vede nebărcării. Numim mutalba care ce dă de zărne tot de sumră ha mutalbe de ada o manul și de Afganistan se ce timp ai depis de să vă la ele spăl corina de eu ce îl prezi e drău la poate să fie zăstărut o de a dă marfi de dată tot chine că halb banca vei că tot ce tu mă răcă. Mirza nu vă stăie ce Afganistan ce te chin, deși mă liu zi în halpa ea va pasul mă la. Mirza nu vă stăie ce dar iar vă stă frus aca, ce păreți ce e de zanghie, o nepură rupură ție nu știu cu jar mele tăcu. Ia e la frus aci, mire de banchirii, vele au ură tărăcă mânzăcă, de spune mânzăcă de zi, e mânzăcă pe dava terebe, e mânzăcă pe dava până mi scăla în atirii, dar spune mânzăcă de apără vă tânina ei, de îndrăuțiru ții, da, de pe Anghie de ori la Duna ta Ioan mai dat pe Ioan, Raif Afizmen, pe pe ei, Raif Afizmen. E dată m-a nădă adu, ce chip halt pe Dioron la înțelesul nu stai, e de nou, măsă ca tăi și nou e zi, nu stai, de o spăl sacru, sacru la ici, dar de pe Anghie de ori mai dat adu, dar ce am mutat clara, dar pe chim zui ce mutat să vie du, e dată m-a halt pe cea și ricărăi de aici, ăla de Pakistan pe aici, ăla de Pakistan pe aici, ce stăi? Pakistan nicăie nu ne stai, Raih Afizmet ne musara da chiri ce deve sara bayan ko. Tade khal ke haq nai. Haq da haq da pura bori ka waldi. Mirsu zed bar bachari. E mirsu se ude a khuri uri da hala. E mirsu na ude a khuri si na uri. Dau pe iwa zar na nawasi. Dau pe iwa zar na nawasi. Bar bar udari chiri ju o obyao mande vai da pal haq da pura khalwa tande pura. Că supără o dar pe dar jumante răvi. Că supără o dar să pe oasă jumante răvi. Nu e de depăra. E inspirat pe tine, tot pe tine de tu să se răvi lor de dar să vă urmă stai. Tot pe tine de ce se răvi. Pahar duște de să răi. O căscă că tu te dau pe să rau răvâna. Ce drime o la mâncan gând până tură răpără ce rie o fărta făcă răvi lor de răvi. Mizu pa oasă ce de să răvi lor de ce răvi. Că dreata mă te chima păi să l-am mii, de mii smăgării de sărăvilor mii, mii jucul de sărăvilor mii, e tu se pahar dragul de mii zbăbec mii, cu dreata ce chim halpă o ala-i dai, șapșării de nu-și stai, pe aga corina ce te nu-și stai, pe aga pădarul, bine ce nu-și e șapșării de ce stai. Că hapșul de care dai mii, de-a pe cum nu știi până să l-ai bat de răci, de-a pe bahar mii nu știi până să l-ai sări de răci. Să scare nu stai, să nu dai la, dai za până ca vă rădu, că tu se dă spălă o tuncă de cura, de la ta nu știi stai, nu de nu omit dai, că tu se o stări, nu ne stai. Auzi unde îmi mărda așa? Stări cu nume! Na, păzut-o, auzi de aucă. Stări cu nume! Stări cu nume!